کده دو کسانو یاری و د الله په خاطر د الله د الله رسول فرمای یو په مشرق کې دی بل په مغرب کې دی نو خو مشرق والا مغرب ته نشي رسیدلی مغرب والا مشرق ته نشي رسیدلی دا خو اوس میډیا سول چې د میډیا په تر مټ سره ورسېدل یعنی دا شل کاله دیرش کاله مخکې خو میډیا نه والا دا څوارلس سوه کاله دغه خبره روانه وله یو په مشرق کې بل په مغرب کې دواړه سره یاران دي دوستان دي په زړه کې مینه ده لکه څنګه زه اسانه مثال در کوم لکه موږ وایي زما د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه سره ډیره مینه ده د الله په خاطر ده زما د ابوبکر حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه سره ډیره مینه ده په شیزه بیا په مشرق کې یو عالم دی یو بزرګ دی یو ډاکټر دی یو ډیر خیرخوا سړی دی خادم سړی دی انسانیت خیرخوا دی د الله رسول فرمای یو په مشرق کې بل په مغرب کې مشرق والا مغرب لنی ستللی مغرب والا مشرق لنی ستللی نو بیا نو د الله رسول فرمای الا انبئکم بخیا د الله رسول فرمای وای لو ان عبدین تحابا فی الله عز وجل واحد فی المشرق دو انډی والا اندی یاران دی دوستان دی هغه انډی والی او دوستی هم په بدنیت نه ده لکه د کوټی والا کیسه چې ما درته وکړل په بدنیت نه ده د الله په خاطر ده یو په مشرق کې دی بل په مغرب کې دی لجمع الله بینهما یوم القیامت د قیامت پر ورځ الله دواړه سره یو ځای کی ستا په یاد ستا انډی وال ستا به ډیر یاد وي وو دا بل ته ستا په یاد وو هغه دی ورسل تخپل ملاقات سره وک نو بیا د الله رسول فرمای یقول هذا الذي كنت تحبه فيه دا غدي ستا انډی وال اچ تاس ما په خاطر یاري ور سره کول نن دي زور سره یو ځای کوم او چې کله بیا په بد نیت یاري رواني دوستي رواني د بدکاری او د بیلاری او د غلطی لاری بیا په جهنم کې الله سره یو ځای کی چې دی غتونه کې سي سول به جهنم کې دی غتونه کې اجي صاحب چې تا د بل زامن په موټر کې ګرځول نن به دیم در سرای تللی نشي قطعا نشي تللی کدا الله په خاطر د مشرق او مغرب دی الله به سره یو ځای کوي په جنت کې او کچیر د دنیا په خاطر و د لالچ په خاطر و د بدکاری په خاطر و بیا به الله جهنم لره بیا او ش یاري ډیر ښه خوان کوي ش دوستي ښه خوان کوي په دنیا کې تنوی صاحب رحم الله فرمای یو د یار بلری چې د زړه آل ورته وای کته دا یو سړی د زړه حال زړه یې ډک دی ډک دی ډک دی دونه څوک نست حال ورته وای د دې سالای نه جوړی پیښیږي دا زړه خالق کچ زړه خالصو بس دا سیدی لکه دا بار چې تا د پر وژور کې شوی انسان چې کله چاته مطلب د خپل مجلس کې ډیر وژ جاړي بس بیا سم سي کنه جاړي بس لکه هغه بخار دی نه دی موږ وس په پټاو سي وس په پټاو سي او یاري خو نه ش انډی والی لکه د چا لکه د محمد رسول الله او د ابوبکر صدیق سيسو لکه د محمد رسول الله او د حضرت عمر فاروق لکه د محمد رسول الله او د حضرت عثمان رضی الله عنه لکه د محمد رسول الله او د حضرت علی کرم الله وجهه لکه د محمد رسول الله او د حضرت جعفر رضی الله تعالی عنہ والی د جهاد سره علی سفر سره علی پیغمبر علی صلوات و سلام مبارک فرمای ز په دانم خبر چې ز د جعفر پر اتلو ډیر خوشاله يم آیا ک د جهاد په ګټلو ډیر خوشاله يم کافرانو ماته و خوړه په ډیر خوشاله يم آیا ک جعفر زما د اکازوی د حضرت علی کرم الله وجهه ور دی جوړ روغ رالی ولی الله ما تر ساته مو وجه چې جعفر ما لیدلې نه از جعفر د حضرت علی کرم الله وجهه ور ولی جهاد رتلې په سفر ولی الله ما تر ساته مو وجه چې کله ز جعفر رالی بس دا سیدا سره روان دی دا سیدا دا اصل د اتن په شکل کې رااله لکه نو یو څه ډیر خوشاله شي په لو غرز سره وګرز دا از جعفر رضی الله تعالی عنہ چرالي پیغمبر اسلام ولدي په دا طرز ول رااله علما فرمای یو مجاهد مجاهد هغه په دا طرز للی شي نه یاد په لوان طرز اثر چ په وانی ولې بل اچھا ته اجازه نشته اچھا ته اجازه نشته اگر درواغ دي دا غرشتي دي حضرت عمر فاروق فرمای مجاهد دی نوکان نکش نکی قط قط نوکان سترگ جنباس صحیح سلو ابل اس کول دیغه سنیټر د جماعت اسلامي والا مشتاق چش نیمش مشتاق نیمش مشتاق هغه پلیس والا خو ول دی از ظالم دا کده یو يهودي سره ولاړ وي څنګه بدر یې دی چ په کم سټایل ولاړ وو هغه غریب دی دی کور والا دا ولاړ د عفیه یا دا غره کم د هغه ظالمانو هغه جهنميانو څخه مسلمانان خلاص یې د غوړی دی په څنګه انداز د مسلمان دی دیم چا ځان وسل منځل راځي نو خود غو نو خو دې بده خبر په دوا لکه هغه د جهنميانو چې خو په دوا اسلام دې ته نه وایي چې قلیل منځونه کو نو شای یاري څه خوان کوي دیوالې څه خوان کوي مې شپې څه فرمای وای ما چې کله دا وره د جنت کې د یارانو ملاقاتونه دي وای بس دا غوړي چې جنت خوند راکړي او په جنت کې عجبه کیسه ده جنت کې د الله رسول فرمای بازارونه ستا بازار داسې بازار دي چې ورلې ورسه شایسته چهره شایسته شکل چې دی هغه خوش کا کور ته راسه سار په یو شکل کې وي مارشام په بل شکل کې بیا ولاړ سپدا سبا بازار لره بل شکل خوش کا یالا لکه موږ ته موبایل دی غنی نیو کیمرې راغلي سره کم غواړي
خیرن سوپی ورور خیرن سړی داس شایسته راوستلې سړی دا خیال چیر دا سړی سره ملاقات کړی وای صحیح سو داس جنت خو رښتیا دی جنت خو رښتیا دی داس به شایسته شایسته رنگونه چرایسه کور والا به منه پیژنې دا هغه ورځ یاري شخوان کوي دوستي شخوان کوي انډیوالي شخوان کوي او ش انډیوال د الله ډېر لوی نعمت ش انډیوال د الله ډېر لوی نعمت الله پاک تمر ش انډیوال نه نسې چې کوم منافقت والا دی هغه د الله رسول کې زما منافقت کوم الله دې ما جن لري کې کدی منافقت کوي الله دې لري کې ستې سره دا خبره کوم الله پاک ته ش انډیوال نه نسې د اخلاص د وفا وفا ډېر لوی خبره ده.